دستور خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالہ ہے منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت طولنا والجی زخبل دی طرفنا او دا علی عوام دی طرفنا دا میڈم سونیا شمروز ڈی پی او بڑاگرام شکریہ دا کوم چې اوی دا ڈرائیونگ لائسنس تا پارا خپل ټیم چې کومو هغه الی ته اولیګو او عام سټوډنټان او پبلک چې کوم دی هغه نه مستفید شو او خان دا سره یو منظم طریقې سره لائسنس چې کومو هغه لپاره اپلای وکړه موږ امید ساتو چې آئنده به ما دا میڈم صاحبنا چې اوی با دا الی د ترقې دا پارا د عوام سہولت تا پارا با نورم کوشش کړي مې ڈی پی او کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے تحصیل علی کو جس بڑا گرام سے ڈرائیونگ لائسنس یونٹ بھیجا جو یہاں پر جو اسٹوڈنٹس تھے ان کے لیے اور جو عام لوگ تھے ان کے لیے بہت مشکلات تھا کہ وہ بڑگرام جاتے اور وہاں لائسنس بناتے تو یہاں پر آ کر موبائل یونٹ یہاں پر آئے کل سے یہاں پر دو دن انہوں نے یہاں پر گزارے اور جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے یہ لائسنس بنائے اور ان کا بہت شکریہ د ڈی پی او صاحب ډیر زیات مشکوری ما د خپل طرف نه او د علی عوام د طرف نه چې هغه په حکم باندې ڈی سپی صاحب ته هغه وي او د علی چې څومره مطلب داری د مشکلاتو یا د دغه باره کې د لیسنسو باره کې هغه انشاءالله تر ښه طریقې سره حل شو.